أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الفصل الثاني عن عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب قال ما أكتب قال اكتب القدر فكتب ما كان وما هو كائن إلى الأبد رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب إسنادا. دا حدیث د تقدیر پاواله باندې نقل له د حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ عن عبادة بن الصامت روایت دے د حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ قال دے وی چې قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اولا بشک اولنی ما اغس خلق الله چې پیدا کړی دی الله تعالی اولنی هغه شی چې الله پیدا کړی هغه شی القلم قلم پیدا کړو نو قلم د څه لپاره دی د لیک د لپاره دی نو فقال له دی قلم ته الله ویلو اكتب لکا نو فقال دی قلم الله تعالی ته جواب ورکو چې ما اكتب سو لیکم ما اكتب فقال له نو الله تعالی قلم ته وی اكتب لکا نو قال دی قلم وی ما اكتب سشي ولكم ما أكتب قال أن الله تعالى ورتوي اكتب ولك القدر تقدير اكتب القدر يعني المقدر ولك أغسط مقرر دي دخلك دفارة جسم مقرر دي أغا ولك څنګه مقرر دي الله چې رچا د پاره سم مقرر کړی چې دا به د دې په دنیا کې دا به رزقی دا به خوراکی دا به عمری دا به خوشبختی بدبختی دا ورلولی کا نو بس قال نو پیغمبر علیہ السلام وی الله تعالی ورته ویل اكتب ولک القدر تقدیر فكتبنو دی قلم ولک ما کان سچي وشو مخکی وما هو کائن او هغه سچي ورست بکیږي وما او هغه څه هو چې هغه بکائن کیږي الى الابد د اخر وخت پورې الى الابد آخر وقت پورې رواه الترمذي دا حدیث نقل کړی دی سنن ترمذی والا وقال ورپسې ویلي دی هذا حدیث غریب اسنادا دا حدیث غریب دی نو دا حدیث د اسناد په لحاظ سره غریب روایت دی د غریب روایت تشریح موږ مخکې ذکر و نو هغه ذهن کې کېدوي چې ګوره یو ته موږ د احادیث مختلف اصطلاحات ذکر یو باغی کې غریب مطلب دا چې داسې یو ځکه چې هغه راوی دی او هغه راوی چې دی نو دا هغه یو دی او بیا دا هغه په حواله باندې سو وینا شوي دا د کمزورۍ نو په دې وجه باندې هغه ته حدیث غریب ورته وایي. وعن مسلم ابن یسار دا حضرت مسلم ابن یسار په دې حدیث کې پر تیر حدیث کې دا ویل شو چې څه کېدل هغه الله تعالی لیکلی دي او چې څه کېږي هغه الله لیکلی دي لہذا ان الله تعالی د انسان د ما کان ما یکون هر څه خبر دی او چې خبر دی نو هغه ول لیکلی دی او دقه تقدیر دی. وعن مسلم ابن يسار د مسلم ابن يسار نه روایت دی قال دی وی سئل عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ سئل تپوس وکړی شو عمر بن الخطاب د عمر ابن خطاب رضی الله عنه عن هذه الايه د دې آیت مبارک کم آیت وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ
آیت ترجمه دا سی و اذ یاد کا هغه وخت اخذ چې واغست ربک استا رب من بنی آدم د بنی آدمنا من ظهورهم د دې د ملانا ذریتهم د دې د بچونا الله تعالی د ابن آدم د بچونا د آدم علیه السلام د بچونا وعده غشتي و د کله چې دا د پلارانو په ملا کې نو قال دا تاسو وشو چې هرڅه د دې وعده نه کوم وعده مراد ده د بنی آدمونو الله تعالی په کم ځای کې څنګه وعده غشتي و نو قال عمر رضی الله عنه تو فرمایل سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په خپل اوریدلو یسالو تپوس شو عنها د دنا عنها د دې په باره کې د دې آیت په معنی په باره کې تپوس شو چې دا وعده څنګه وانه فقال پیغمبر علیه السلام د دې وعده تشریح دې کړو ان الله خلق آدم ان الله بشک الله خلق پیدا کو آدم علیہ السلام ثم بیا مسح ټچ کو الله تعالی ظهره شاد آدم علیہ السلام بیمینه په خپل کم لاس باندې په خی لاس باندې فاستخرج نراوت منه ددنا ذریه اولاد دد آدم علیہ السلام په ملا باندې الله تعالی خپل خی لاس کې خو خی لاس به کې خو لکه څنګه دمګه د دمګر چې کله دم کوي نو په سړی باندې لاس کیږي دغه شان لاس به کې خو نو فاستخرج منه ذریه نراوتو د آدم علیہ السلام نه د ټول اولاد د چې څونه اولاد پر راتلونکي دور کې پیدا کېده د ارباو کرباو په تعداد کې هغه ټول را پیدا شو نو فقال الله تعالی آدم علیہ السلام ته وی خلقت هؤلاء للجنه دا خلق می پیدا کړل د جنت د پاره دانیم طرف ته سو جنت والا ويعمل وبعمل اهل الجنه او په عمل د جنتیانو باندې او په عمل د جنتیانو څنګه دا خلق جنتیان دي او دا بدک جنتیانی چې دا به د جنت تراتلو ول عمل کوي وبعمل اهل الجنه يعملون او دیبا د جنت والو عمل کوي يعملون او ثم مسح ظهره بیای مسکړه شاد ادم فاستخرجه نراوت منه ددين ذريه اولاد پیدا بچی پیدا شو فقال نبی فرمایل ها خلقت هؤلاء للنار دا خلق می پیدا کړی د اور د پاره او بعمل اهل النار او د جهنميان عمل به يعملون دی کوي وجه به خبره دا نیم جنتیان دی او دا نیم سری جهنميان دي دا جنتیان ولی جنتیان دي ځکه چې دی به د جنتیان عمل کوي جنت ته بدی او دا نور جهنميان دي دا ولی جهنميان دي دي چې وبعمل اهل النار يعملون دي به جهنميان عمل کوي نو بس دا دواړه خلق را پیدا شي فقال رجل يوسړي وته وی لکه څنګه چې تاسو ابل ورسته پوښتنه فقال رجل يوسړي وته ففيما العمل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نو چې دار صلی الله د مخ کې نه ولیکل نو ففيما العمل نو بیا پس شي کې د عمل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا زموږ د عمل څه پیدا فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې ان الله خلق اذا خلق العبد للجنه ان الله بشک الله تعالی اذا خلق العبد کله چې پیدای کو مخلوق للجنه د جنت د پاره کم خلق چې د جنت د پاره الله پیدا کړی هغه څوک دي استعمله بعمل اهل الجنه دا به عمل کوي دا عمل د جنتیانو دا به عمل کوي عمل د جنتیانو حتی يموت تر دې چې دی له مرګ راشي على عمل پدس عمل من اعمال اهل الجنه چې هغه عمل د جنتیانو تر دې چې دی له مرګ پدس حالت کې راشي چې هغه وسې د جنتیانو عمل وي اوس پوه شي په خبره باندې ها هي پيدخله نو داخل به کی دلرا به دلرا الجنت جنت فيدخله به الجنت نو دې به داخل کی د دې عمل په وجبان الله تعالی چرته الجنت جنت واذا خلق العبد للنار كم خلق چې الله پیدا کړی د ور د پاره استعمله بعمل اهل النار دا بولګي د ور ولا په عمل باندې حتى يموت على عمل من اعمال اهل النار تر دې چې دا بمړشي په عمل د جهنميان باندې فيدخله به النار داخل بکی الله تعالی هو دا سره به د دې عمل په وجه باندې چرته النار ورته اوس په خبره پوه شوې
ګوره په دنیا کې چې کوم سړی تاسو ګوره بعضې خلک یې هغه د اسلام په اصولو باندې خپل ژوند تېروي او بعضې خلک یا په مخه په اسلام پسې ملنډې کوي په اهل علمو پسې ملنډې کوي په اسلامي شاعر او احکامو پسې ملنډې کوي او بیا مو یره د مسلمان یمانو دا بدن ته مسلمان وي دا بدن ته انسان وي کله کله خلک وي ولې د انسان نیم ما سړی پرېښی ده ولې د مسلمان نیم ما سړی پرېښی ده نو انسان یې او الله تعالی په خپله وایي چې کله یو سړی د نیکو په کارونو لګولی شوی دی د دې مطلب دا دی چې دی جنت طرف ته روان دی او چې کله یو سړی د ګناه په کارونو لګولی شوی د دې مطلب دا دی چې دی د اور په طرف روان دی نو په ښکارې پته لګي چې کوم سړی نیک عمل کوي دا نیکې طرف ته روان دی کوم سړی چې بد عمل کوي دا بدۍ طرف ته روان دی او چې نیکې طرف ته روان دی نو ځای سره جنت او چې بدۍ طرف ته روان دی نو ځای سره جهنم یاد شو وعن عبد الله ابن عمرو دې عمر سره چې وو دی نو بیا عمر ویل کی چې وو وسنه بیا عمر ویل کی دا دوړو په منځ کې د فرق په تور باندې عمر او عمر دی عن عبد الله ابن عمرو د حضرت عبد الله ابن عمرو ابن العاص نه روایت دی قال دی وی خرج رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل پیغمبر علیه السلام راووتو وفي يديه د په دواړو لاسونو کې یو کتابانه دوه کتابونه سو پکې دوه کتابونه فقال نو پیغمبر علیه السلام زموږ ته تاسو کو اتدرون تاسو پته شته ما هذان الكتابان دا کتابونه د څه شي دي حسي تور کا فرض کړئ چې محسوس وو نو څه وته خو چې دا څه شي او کله کله یو څه دی نه په ښکارا باندې خو اصلي مثال په تور باندې خلک وي لکه دا ډول لاسونه درسي ونی سم او تاسو ته ملک د لاس کې شری او دی بل ته ملک د لاس کې شری او بیا تاسو د پوی کول د پاره چې په دې لاس کې چې سړي دا د دې مطلب دار په دې لاس کې سړي دا دې تمثيلي ورته یا خو پیغمبر علیه السلام بالکل حسي تور کتابونه ول الله تعالی په لاس کې درشان راوړل نو خلکو محسوس کړ چې هو دا هغه نیکانو خلکو لاس او یا مثال په تور تمثيلا پیغمبر علیه السلام دا بیانو د سره لپاره د دې معنی د حاضر کولو لپاره د معنی د حاضر کولو لپاره نو ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم راووتو پلاس کې سو دوه کتابونه نو فقال لمن د پوسو کو اتدرون ما هذان الكتابان تاسو پته شته د دوه کتابونو څه شي قلنا موږ وته وی لا يا رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر موږ سره دې پته نشته الا ان تخبرنا ها چې ته من خبر کې یا به خبر چې ته نه خبر کړې موږ په نه پیږو فقال نو وی للذي اغ کتاب تفی یده چې هغه په لاس کې الیمنا هغه خی لاس کې وهذا کتاب من رب العالمین دا د الله رب العالمین د طرف نه لګلې شوی رجستر دی فيه اسماء اهل الجنه پدې کې د جنتیانو سری نمونه دي او اسماء ابائهم او دغیده لاران نمونه دي وقبائلهم او دغیده قومون او د قبیلونو دي ثم اجمل على اخرهم او په اخر باندې وته سره لګولې فول سټاپ لګولې ثم اجمل او بیا مکمل کړی شوی دی على اخرهم په اخر د دې باندې یعنی فول سټاپ لګولې شوی دی فلا يزاد فيهم نه پکې د چانوم سیوا کیږي ولا ينقص منهم او نه دینه د چانوم وشته کیږي ابدا چرتم ثم قال بيو للذي اغك کې رجستر ته په شمالي هجرت پکین لاس کو بل هذا کتاب من رب العالمین دا رب العالمین کتاب دی رجستر دی په اسماء اهل النار په دې کې جهنم والنوم لري واسماء ابائهم وقبائلهم ثم اجمل على اخرهم او بیا ختم شوی د خبره د په اخري باندې فلا يزاد فيهم ولا طيبان بيخ فلا ينقص مجهول صيغه ولا ينقص فلا يزاد فيهم ولا ينقص نه پدې کې کمې کې زیاتې کې نه پدې کمې کې فقال اصحابه ملګر وتی ففي مل عمل يا رسول الله صلی الله عليه وسلم الله پیغمبر نو عمل پس حساب ان كان امر قد فرغ منه ان کان کچرته امر دا خبره قد فرغا ختم فارغ شوی دا لیکون کې منه د دې لیکلو چې نور څه لیکل کیږي نه نو بیا د عمل منګول کوو فقال پیغمبر علیه السلام تو سددوا څه مطلب مضبوط کې خپل عملونه وقاربوا او ځان الله ته سکی نږدې کې په نیک عمل باندې سددوا خپل نیک عمل زور ورکړي او مضبوط عملونه وکړي وقاربوا والله تزان نزدیک په عبادت باندې فإن صاحب الجنة ذکر جنتیان چې دي یختم له ختم ولیکيږي هغه د پاره بعمل اهل الجنه د جنتیانو عمل یعنی دا خاتمه د جنتی عمل باندې راځي
وان عمل اي عمل اگر چې په مخ کې دور کې د هر څه عمل کړی کم سړی چې جنت ته ځي نو د جنتی سړی نه خداره چې په آخر ټیم کې بدته سره لري دی به په نیک عمل کې به ثابت اوچتي وان صاحب النار او د جهنمی سړی چې دی یختم ختم ولیکيږي بلهو د در لپاره بعمل اهل النار په عمل د ور والو وان عمل اي عمل اگر قدر دینه مخ کې هر څه عمل کړی پوه شي په خبره باندې چې موږ په پښتو کې موږ خدای اخر خاتمه مې برابر کې صحیح مې کې د ایمان سره کې نو دا د اخر وخت چې سړی په کم ټیم کې مري دغه ټیم کې دغه نه الله تعالی د عمل صادري چې هغه په ذریعہ کړي عمل نو ګناهونه ټول ورته الله تعالی سکی معاف کوي ثم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا پیغمبر علیہ السلام وی بيديه په دوړ لاسونو باندې ثم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا پیغمبر علیہ السلام د دوړ لاسونو د سیو خدول او پنبذهما هغه دوړ کتابونه سکړه لری کړه گزارې کړه نه لری کړه ثم قال بيقول فرغ ربكم من العباد رب تاسو د لیکلو نه پاره شوی د نور لیکل ها نه کوي نو چې نه کوي نو د خلق سو قسم دي دعا فريق في الجنه یو قسم خلق چرته دي په جنت کې او فريق في السعير او بل قسم خلق پس کې دي په جهنم کې رواه الترمذي دا حدیث نقل کړی دی سنن ترمذی والا وعن ابي خزامه د ابو خزامه چې دا خپل نوم ابن یعمر دی ابو خزامه ابن یعمر عن ابيه هغه خپل پلار نه روایت کی قال دی وی دردا پلار وی چې قلت ما ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اے الله پیغمبران ارایت ما پدې پوهه روقن دا دم تعویز دی نسترقیها چې موږ په دې دم تعویز باندې سکو د مول کو یا تعویزونه کو ودواء او دا دوايان دي نتداوى به چې موږ د دې په ذریعہ دوايان کو علاج کو وتقاتا او دا پریزونه دي نه نتقيها چې موږ د دې نه ځان پریز کو دا چې موږ دا دغه کو دا مختلف شیزونه دي مثلا څه دي مثلا یو دا چې موږ د اکثر د دمونه کو نمبر 1 دویم دا چې دا موږ دوايان استعمال او دو دریم دا چې را موږ کم پریز کو خلک ویل کې یو کوم مسکا پیاز مخردامه کو دامه کو نو دا شیزونه چې دي نو هل تردو من قدر الله هل ترد من قدر الله اي دارت کولې شي د الله تعالی دا تقدیر بدلول شي شيئا فشيء قال پیغمبر علیہ السلام ورته وی بدلولنا هي من قدر الله دا چې دې کوم دا دوايان او دا کوم تعویذونه او دا کوم دمونه کوي دام د الله تقدیر دی دام د الله تقدیر ته چې سکه دا هر څه د نو چې تک دوايي کې دام د الله په تقدیر کې دا بنوي چې دا دوايي زکوما او دا نور کار الله کړي نه چې راته سکه دا هر څه الله تعالی ستاسو لپاره لیکل دي رواه احمد والترمذي وابن ماجه وعن ابي هريره ده حضرت ابو هريره روایت دی قال دی وی خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورځ راووتو ونحن مونږ چې نتنازع فی القدر مونږ باس کاو نتنازع تنازع چې یو خبره کوم ته بلکه دوړه دیو بل سره اړم شو دي ته تنازع ورته وي ونحن نتنازع او مونږ بحث کاو پس کې فی القدر د تقدیر په باره کې چا به الله تقدیر دی ته وي چا به دی ته وي نو فغضب رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شو پته دا غصه شو څومره غصه شو حتی تر دې احمر چې تک سور شو وجهه مخدد حتی دا مخ دې سور شو کانما لکه فوقئ فی وجنته فوقئ لکه چې چاودلی دانه د انار فی وجنته د په دې اننګو باندې د انار دانه سره یې کنه نو دا سره دانه چې په مخ باندې کله وچوي د زور به وکي واغه وچوي نو په دې مخ باندې وسرواله راشي کنه نو دا د سور شو تاب په دې مخ باندې چرته د انار دانه چاودلې ده کانما لکه چې فوقئ چاودلې ده فوقئ یعنی شق او عسر شق مطلب چاودلې ده یا عسر نه جوړ کړی شوی ده کانما فوقئ لکه چې چاودلې فی وجنته د انار د فی وجنته د دپو د اننګو باندې حب الرمان دانه ده انار دانه ده انار د انار دانه چې په مخ باندې ماته شي او تک سور سړی راو واوړي دغه شانې د پیغمبر علیه السلام د مخ د ډېر غوسې نه سور شو او په قال متوي ابي هذا امرتم تاسو ته د دې حکم شوی دی چې بس تاسو د دې لپاره راغلی چې دا معلوم کړي چې تقدیر څه ته یو څونه تقدیر دی
ثم بیا ام بهذا ارسلت الیکم یا د تقدیر د معلومولو د پاره در لګل شي ام تاسو ام بهذا یا د تقدیر د تفصيلات د پاره ارسلت زرا لګل شي ام الیکم تاسو انما غره بشک هلکم اختبا شوی دي من اغه خلق کان قبلکم چې تاسو نه مخکې تر شوی دي حين تنازعوا کله چې هغه بحثونه شروع کړو په هذا الامر د تقدیر په باره کې عزمت علیکم قسم در تخرم عزمت علیکم قسم در تخرم مضبوط عهد در ناخلم او په دوه ځله وته عزمت علیکم دا یو خبره ده مضبوطیا د پاره دغه کې دا تاکید کوي عزمت علیکم قسم در کوم درلا او یا اوجبت یا لازم کوم در باندې الله تنازعوا فيه تر تقدیر په باره کې جګړې مکوي الله تنازعوا جګړې مکوي فيه تقدیر په باره کې بس څوک نه تاسو کې دا څنګه دی بس ودام تقدیر دی او چې الله لیکلي دی عقبه کې رواه الترمذي وابن ماجه وروى ابن ماجه نحوه او ابن ماجه دقه نقل کړي عن عمرو بن شعيب عن ابيه عن جده وعن ابي موسى ده حضرت ابو موسى روایت دی اشعری قال دی وی سمعت ما ورد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده رسول الله صلی الله علیه وسلم نے یقول پیغمبر علیہ السلام ویل ان الله بشک الله تعالی خلق آدم پیدا کړی پیدا کو آدم من قبضه یا من قبضه قبضه هغه چون تا وی قبضه چون دا یو چون چوتای نو خلق آدم الله پیدا کو آدم من قبضه د اغه چون قبضها چې الله تعالی راوچت کړو من جميع الارض ټول ځمکه ته دې ټول ځمکه الله تعالی یو چون ځمکه راوچت کړو فجاء بنو آدم نورال بني آدم على قدر الارض د ځمکه په اندازه نو ګوره د شاټۍ ځمکه سره غوندیوانو سره خلق پکشته بل دې کې تور خاور ده نو تور خلق پکشته بل دې کې سپینه خاور ده نو سپین خلق پکشته نو په دې بنیاد باندې فجاء بنو آدم على قدر الارض نورال بني آدم د ځمکې په اندازه نو منهم په دې کې الاحمر سرمشته والابيض سپینمشته والاسود تورمشته وبين ذلك او د دې په منځ کې بل رنګ هم وسهل او بعض خلک چې دی نرم مزاج دي والحزن او بعض داسې دي چې هغه خوره غمجن ده والخبيث او ګنده چقړم پکشته او طيب پاکه خورم پکشته نو ګوره په ځمکه کې بعض ځمکه چې تاسو قبرونه خو ندی کنستلی خو بیان دا چې بعد خبر لور چې په یو غنټه کې کنه بعد په لږ غنټو کې نشي کنستلی اوله دا سخت ده نو بیا خلک وایي دا وجه کله د عمل ته نسبت کوي کله د انسان خوشبختی او بدبختی ته نسبت کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا ټول ځمکه چې دا د هر دین الله تعالی شکر اغستی وا او دا غینه د ادم علی السلام دا تخلیق کړي نو په دې وجه باندې څنګه چې د ځمکه کې مختلف ځګونه دي سخت ځګونه خپکون کی ځګونه یعنی سخت ځګونه پاک ځمکه پکې همشته او ګنده پکې همشته یعنی چقړه شوی چې یا د ګندو ځګونه پکې همي او دغه شانه تور ځمکه سپین ځمکه سر ځمکه نو دغه شانه الله تعالی د انسانانو مزاجم پیدا کړی څوک سپین رنگ دی د چا سور رنگ دی د چا تور رنگ دی بعضې چې دی نو اسان طبیعت دي بعضې سخت طبیعت دي بعضې ګنده خلک دی بعضې پاک خلک دی نو دا د ځمکې خاصیت دی په دې وجه باندې د هرې ځمکې د هرې علاقې د خلکو ځان له خویونه همي خلکو د کم ځای لکه مونږ به سکول په مدرسې یا سکول کې چې به وو نو چا به ویل که باجوړ دی نو ویل لایق د لوړ دی بیا به ویل که دا سواد دی نو ویل که ډک ته فساد دی بیا زموږ ملګري و نو هغه ویل زه دیر یم ویل دا دیر دی نو ویل بد چې دیر دی جو بیا غیر دی چې دا دیر دی جو بیا غیر دی نو دغه شانې لکه د پلانې قوم دی د پلانې قوم دی نو د هر قوم د خپل علاقې مطابق څه خصوصي صفتونه هم پایې کې راځي بعضې خلک چې نوم یې والي خلک یاره دا ډېر ښه خلک دی ولې یاره جي دا ډېر سخیان خلک دی یاره جي دا ډېر نیک عمله خلک دی دا ولې وایي دا د هغه خاورې په هغې باندې اثر وي وعن ابي موسى د حضرت ابو موسى روایت دی چې قال دی وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ما پیغمبر علیه السلام اوریدلی واغه ویلی ان الله خلق آدم الله پیدا کړی دی ادم من قبضه قبضها من جميع الارض د یو موټی ځمکې د یو موټی خاورې نه چې راغسته دا موټی د ټولې ځمکې نه فجاء بنو آدم نورال بني آدم على قدر الارض د ځمکې په اندازه منهم الاحمر په دې کې وسرم شته والابيض سپین هم شته والاسود تور هم شته وبین ذلك ردی په منځ کې نورم والسهل او حسن طبیعت هم پکې شته والحزن او سخت طبیعت هم پکې شته والخبيث او ګندم پکې شته او طيب او پاک هم پکې شته رواه احمد والترمذي وابو داود
وعن عبد الله بن عمرو دا عبد الله بن عمرو نے روایت دے رضی اللہ تعالی عنہ قال دی وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما پیغمبر علیہ السلام په خپل اوریدلی یقول ویلے ان الله خلق خلقه الله پیدا کړی دا ټول مخلوق په ظلمتن پس کې پتیاره کې د مور په دیګړه کې لټ لګې درو بجلیو په کې دنه چې انسان لا دونه خسته شکل په تیاره کې جوړ کړی شوی د قشان الله تعالی دا انسان پس کې پیدا کړی په تیاره کې نو یا د آدم علی السلام تخلیق دی والا یا د هر انسان تخلیق هوا فالقى عليهم نو الله را ورتلی و پدی باندې من نور خپل رڼا نو بعد خلق باندې چې پرانا کې دا جوړو الله تعالی نور رڼا په لګیدا نو بعد خلق داسي چې بای دا رڼا صحیح لګیدل نو په من کم سره چې اصوابه رسیدل هغه ته من ذالک النور دغه نور غرنا په لګیدل اهتدا دا په پنی غلاری ومن اخطاه او هغه څوک چې دا رڼا ته خطا شوی د په بل لګیدل زول دی بس شي دی به گمراه کیږي دی به سکیږي گمراه کیږي په لذالک په دې وجه زویما اقول زویما جف القلم قلم څه شی وجه شوی دی علی علم الله د الله په علم د الله علم چې څومره وو نو هغه علم مطابق قلم چې سلی کله الله ورته سونه سویلی اخیلی کلی دي نو وسو قلم وسوت شوی دی د الله په علم باندې رواه احمد الترمذی د الله نه علاوه اخو د بل چا علم نشته چې دغه علم مطابق موږ نور معلومات کو عن انس د حضرت انس نه روایت دی قال دی وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم با یکثر ډیر به کاو یکثر ان یقول یا یکثر ان یقول ډیر به دا ویل یکثر ډیرواله به کو ان یقول پدې وینا چې یا مقلب القلوب ایتا وهن کې دلونو ثبت قلوب قلبي دما دلت او کا علی دینک خپل دین تام پیغمبر علیہ السلام اکثر دا دعا کوله چې اے زړه زړونو ته وهن کې ثبت قلبي علی دینک زما زړه په خپل دین باندې کلک کا تاسو هم دا ذکر ځان لړ کوي خدا دعا ده څنګه دعا ده یا مقلب القلوب وی وای یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك یا الله زما زړه په دین باندې کلک کا فقلت نما وتوي یا نبی الله اے د الله پیغمبر آمنا بك من خو پته ایمان راوړې و بما هغه کتاب ایمان راوړې جئت به چې تا راوړې نو په هل تخافوا علينا ته په من یریږي چې من بچرته ستاره ملګرتیا پریدو فقالوا نغرت نعم او ان القلوب ذكرنا بين اصبعين فمن د دوه غوتو کې من اصابع الله د الله تعالی د الله تعالی د غوتو پر دوه غوتو په منځ کې يقلبها وهي كيف يشاء څنګه چې خوخي رواه الترمذي وابن ماجه وعن ابي موسى حضرت ابو موسى روایت دی قال دی وی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمایل مثل القلب مثال د زړه کریشتن دا دغه وزر دی به ارض فلاتن په یو شاړ ازمکه وزر چې په بار دی پروت سلی په لګ راول ودی نو او سلی په چل کی دا وزر اړی راړی کنه اړی نو یقلبها اړی راړی دی وزر لره الرياح سلی ظهرا کلملا او للبطن املا شا طرف کم طرف تړی د دنه طرف ته شا طرف خې طرف نه د دنه طرف تړی يقلبها الرياح توحيد للراسلي ظهرا شاي البدن دنه طرفتا وعن علي و حضرت علي روایت دی قال دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يؤمن عبد یو سړی مسلمان تر هغه نشي ثابت دی حتى يؤمن چې هغه ایمان راوړي به 40 پسلورو خبرو پسلورو سيدونو باندې سره نوړي ایمان را نوړي هغه سړی مسلمان دی اولنې کومه ده يشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله چې یو خدای ومني چې لا اله الا الله واني يوزم رسول الله د الله سیما رسول یم بعثني بالحق چې زرا لګلم الله تعالی ټیک صحیح ويؤمن بالموت او مرګ لري په مرګ باندې والبعث یو په دوباره پاسېدو باندې بعد الموت مرګ نه وروسته ويؤمن بالقدر او ایمان لري په سب تقدیر باندې ګوره څلور خبرې چې سړی نه منلي څلور خبرې کمی دي نو دا مسلمان نشي کېږي یو دا چې په شهادت د لا اله الا الله محمد رسول الله ٹھیک شو او بعثني بالحق او دویمه خبره ور سره ده چې زه په حق باندې پیغمبر علیه السلام په حق پیغمبر ده دریمه خبره سره ويؤمن بالموت او په مرګ یقیني او د مرګ وروسته والبعث بعد الموت او د مرګ وروسته دوباره ژوند ويؤمن بالقدر او ایمان لري په سبانه په تقدیر باندې نو په مرګ خدای چا یقین دی خو د نور یقین نشته نو دا د مرګ په شان یقیني خبر دي چې د الله نه علاوه بل څه د عبادت قابل نشته محمد علیه السلام صحیح پیغمبر دی
په حق راغلی دی مرګ شته د مرګ نه وروسته دوباره ژوندون شته او تقدیر الله تعالی څه کړی دی لیکلی دی په دې څلورو خبرو باندې ایمان نه راوړی دا سړی مسلمان نشي پاتې کېدی دا یو مني بل نه مني دا مسلمان نه دی وعن ابن عباس د حضرت عبد الله ابن عباس نے روایت دی قال دی وی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل صنفان من امتی دو قسم امتیان دي زما ليس لهما في الاسلام نصيب نشته داغي لپاره په اسلام کې صحیح ځای نه داغي اسلام نه خبر المرجئه والقدريه المرجئه هغه ته وي چې هغه د سی وي چې رب بس هغه د سی وي چې بس دا هر څه په تقدیر دي نو چې په تقدیر دي نو هغه وي دا انسانانو په دې کې څه اختیار نشته څه اختیار پکې نشته نه چې بس سړی ایمان راوړو نو د عملونو په خپل باندې بس الله رسولي نه اخلي دې ته مرجئه ورته وي ارجاء رستوالی ته وي ارجاء څه ته وي ډیلې کولو ته وي رسته کولو ته نو دې څه کوي دې د ایمان نه د عمل رسته کوي ایمان نه عمل رسته کوي او بل ته وي القدریه قدریه چاته وي چې هغه وي چې تقدیر باندې ملامتیا وراړي ناغي ته قدریه ورته وي بهرحال رواه الترمذي دا حدیث دے نقل کړي سنن ترمذی والا وقال ویلی هذا حدیث غریب دا حدیث غریب دے دا مرجئه او قدریه دا رسول پیغمبر علیہ السلام نے دوه غټه قبیله ته رشوی دي په مسلمانانو کې فتنه ته رشوی دي نو په دې وجه باندې ترمذی والا اور باندې دغه ولګو چې هذا حدیث غریب دا حدیث غریب دے اسناد په لحاظ سره وعن ابن عمر دا حضرت عبد الله ابن عمر نے روایت دے قال دے وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ورد لي رسول الله صلی الله علیه وسلم نے یقول ویل یکون فی امتی خصب و مسخ زما په امت کې به دوه خوینه را دي چې یو بسې خصب څه ته وي چې په دې ځمکه کې سړی او است په دې ځمکه کې نه نووي یعنی لاندې وته وګوره یعنی خصب الله به اغاب به فی الارض پزمکه کې نه نيستل خصب پزمکه کې نه نوتل زما په امت کې به دا دوه عذابونه راځي کم یو خصب پزمکه کې روغ ژوندې پزمکه نه نوتل ومسخ او مسخ څه ته وي د مخ دا بشره ورانېدل وذلك بالمكذبين بالقدر او دا دوه خوینه په چا کې راځي مخ بشره ورانېدل او پزمکه روغ ژوندې نه نيستل دا په هغه چا کې راځي چې کم تقدیر نه مني د تقدیر نه په منکرینو باندې با الله تعالی دا عذاب راولي رواه ابو داود وروى الترمذي نحوه بس واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.